السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاذ قربا شاہد خان نن راغلی د خپل کلی یو زور تقریبا چې مونږ ته آثار قدیمه هم د کلی لپاره شوې لري. داغه 300 سال پرانا یو مسجد چیر دی غون کلی مشترکاو داغه ابتدا چې ګبل ور شوې دا ویډیو ونده سپتلی تو دوباره داغه لپاره مونږ په دیو جوړالو چې څنګه دا مونږ مشترکا جماعت دې کلی جماعت ته او د غون سپینګری بدل راټولې دو داغه ابتدا شوی چې ډیر دوی پښیو نو زه صرف او صرف د دې کلی د خلکو لپاره او کوم چې د دې کلی نه مسافر دي په خلیج ملکونو کې دي یا په نورو ملکونو کې دي یا په دې وطن کې دن نه دي داغونه صرف او صرف دا یو مطالبه کوم چې څنګه تاسو مخکې د دې کلی د هر یو کار لپاره بیړه چوته کلی د اتفاق هم کړی دی او مشترکم هغه کار تر سر اخیر ته رسولی دی. دغه ستاسو نه یو ریکویسټ کوم چې دا جومات دی د دې غونډ کلی پخوانی هم دا یو جومات مشترکه دا به مونږ خیر خیر ان شاء الله خپل سر ته رسو اخیری ته به رسو. د اوو ورشي نه زما دا سوال دی چې هر سړی دې په خپل دیره کې خپل ذمہوار وګڼي ځان دې ذمہوار وګڼي هلته دې مرګرو پسې وګرځي په خپل دې پکې لاس واړي او د اشنا کسانو سره میلاو شي او چې څومره داغونه وس کېږي نو دې قاری صاحب نمبر پتا په دې ویډیو باندې نه د قاری مفتی صاحب هغه به ته په خپله باندې وي داغه نمبر پتا په دې ویډیو باندې نه داغه سره رابطه شي کولې او چې څومره مساج نه ډونیشن شي کېده نو تاسو په دې جماعت کې بھرپوری سوال چې ان شاء الله زموږ دا کوشش ده چې دا درې منزله درې ستې پکې به جوړیږي ان شاء الله. لاول تاخانه ده بیسمنٹ چې په هغه کې به باتھرومونه وي وضوخانه به او مدرسې سیستم به ګڼکاري مدرسې سیستم به په دویم باندې به مسجد یو دریم باندې پدریم باندې بلا حلقانو مدرسې نظر ته دا ریکویسټ کومه چې په دې یو منزل کې زموږ سره ډیر زیات امداد وکړي او زر ته زر رسو کوي. موږ کوشش دا کوو چې د اختر نه ان شاء الله مخکې دا یو چر کمپلیټ کړو. نو دې متعلق برته نور زموږ دا خالد محمود مفتی صاحب د دې جماعت په باره کې چلک ډیر وضاحت وکړي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا ولو كمفحص حصاة بنى الله له بيتا في الجنه او كما قال عليه الصلاه والسلام. محترم اوریدونکو کتونکو منګا دی کلی کې یو تاریخي مسجد تقریبا چې 300 کاله تاریخ لري. دې مسجد د دوباره تعمیر ا خبره شروع د پایه باندې کار شروع دی غاړه کار کوي څنګه په دې علاقه کې د ټول نه مشر جماعت او ټول نه مرکینه جماعت اگر موږ د کلی د مسجد دی هم لا ټول کړي د دې د ټول ژوندانه کړي څومره آبادی نه جوړې شوې دا د دې کلی مسجد د غنا آبادی شوې دي. د دې هغه دوباره تعمیر مې شروع کړی دی او د دې مخکې مونږه ډیر سوچونه کړی او تنظیمونو سره هغه رابطې کړې وې لیکن هغه یو منه شو حتی کې چې د جماعت کوم دیوالونه هغه وچاودل اوس یو څو نو ځوانانو د دې فکر شروع کړو چې مونږ د دې دوباره تعمیر وکړو. الحمدلله په هغه باندې مونږ کار شروع کړو اگر چې مونږ بیر خالی لاس یې مونږ سره فلال سنو لیکن مونږ ول چې د الله کور دی ان شاء الله الله به جوړی دادی دوباره تعمیر مونږ شروع کړو. تاسو ټول خلکو ته هغه پاکستان کې دي بهر ملکونو کې دي هر ځای کې چې دي ټول ته زمونږ د تعاون درخواست ده کم بهر ملک چې زمونږ د دې علاقې خلک دي هغه ته هم درخواست ده چې په خپل دیرو کې په خپل څومره زمونږ بهر خلک دي هغه سره اړیکې وکړي او خپل منځ کې دغه جوړ کړي خپل اخلاص پدې کې وکړي تعاون پدې کې وکړي ځکه چې منگ لا اللہ کم مال لا کڑے دے کم اخڑا ختم شو حدیث کی راضی اکل فا اپنا بس اخڑ ختم شو او لبی صفا ابلا یار کپڑے مپڑے سدے وادے غستل اغدے واغستل او زوڑ لے کو او آتا فا اقنا بس کم مال چمنگ اللہ رب العزت لور کو اغا زمن سر بچت پاتی شو داغا منگ تا پورس دا قیامت انشاءاللہ ملاوی گی داغا بچت مال لے کم چوخڑا ختم شو وانگوس کو اغا زوڑ شو نہ صرف اور صرف بچت کی گی اللہ رب العزت صرف بینک جمع کی گی. اللہ رب العزت فرمائے وہ انفقوا خیرا لانفسکم تاسو خرچ کوئی دا اللہ پلا کی استاز خپل پای دارا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا په کور کې هغه ګډ حلال شو او اصحاب صفو ته ورکړ او صرف یو ولې پرېښو
نبی علیہ الصلات والسلام راغ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تا فرمائی، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اغا گٹ سشو سپاتی شو کنا، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ورتویل چی صرف یو ولے پاتی نور ختم شوے دے، دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورتویل نا دا کمم چی دا اللہ پلار کور کو دا صدقم کو دغه پاتی شو، دا یو ولے چی کم دا ختم شو منگو خل ختم شو، نو انشاء اللہ منگ دی دنیا تا اللہ رب العزت علی گرو ډیر کم وخت زمنګ سرا او زمنګ سنن دا عمل او دا اخیرت دا پارا ذخیرہ جمع کولو پارا دا منصر موقع دا اللہ زندگی را کردی دا و دا کم مال چا منگ دا اللہ پلار کے ولگا و صدقہ کو دقا با منگ تا ملاوی گی نور خواغا دا منصر دنیا کے پاتی کی گی و رساو تا پاتی کی گی و دا خپل اخیرت عبادول لپار دا وصل آغا منگ عبادول و کوشش وکو او انشاءاللہ دی مسجد کی آغا تعاون وکو چی سمر خلق زمنگ دا آغا گوری طول تا آغا دا منگ درخواست دے چی دا منصر با دی مسجد کی تعاون وکی تقریباً کم از کم پدے بانے او کروڑ روپے باغ لگی تاسو ٹول اوریدون کو تزمات درخواست دے کہ تاسو زمان سر تعاون وکئی پدے نمبر بانے تاسو رابطم شای کول ہے 0307-85-27-943 0307-85-27-943 دا زمانگا دا تاسو سوک رابطہ کول غواڑے پدے بانے تاسو رابطہ کول ہے شای جزاکم اللہ خیرا فاخر ہے کہ تا یو ریکویسٹ بیاکم یو درخواست تا بیاکم چه دا ویډیو در نسونه شیر کړي دي شي زما د خاطر نه زما د پیج د پانی د خاطر نه د جمعه د خاطر څنګه دا جمعه ډیر په خوانې لري زمونږ د ټولو اساري قدیمه را دي کلی دا او یو درخواست ته بلکم چې څونه مسافر دي کنه نو چې څنګه تاسو مخکې په ورسیز باندې د ملک او پرې ملک دنه یا جمعهونه یا مدرسې تاسو څومره امداد کړي لري تاسو نه پوره پوره امید لرم چې دې سره هم دغه امداد کوي او دا به ان شاء الله زمونږ او تاسو په ساتل سره خپل سر ته رسي هم په دې باندې د علاقو ډونیشن دی دا موږ دې کاری کې توار کوو او ته پدې دې با ان شاء الله د بلی ویډیو پورې موږ له اجازه تک خپل ور کور با شاید خان لا د خپل مرګرو قاری شه سره والسلام.